salatul khawf awalani tariqa chikala dushman stau da qabli pamanski dadi zal tariqa dushman stau da qabli pamanski de yani da qabla da sida qabla da aw hum dushman pa da taraf de no di team ki tariqa da da kam chi da rasul sallallahu alaihi wasallam sabita da چی ایمان با ودری گی مسلمانان بشا تا طول ودری گی پا دو صفونو کی مسلمانان پا سو صفونو کی ودری پا دو صفونو کی ایمام او دوی با یوزے منز کئی رکو با یوزے او کی بیا با یوزے رپاسی در رکو نا بیا با ایمام لارسی سجدی را او سجدی را بلار شی آغا سب کم چی پا امام پسی شا تا دے او رستنی با ولار پاتی شی دشمن تا کمی او مخامخ شو او رستنی خواب کل چی دوی دا اول رکات نا پاریغ شو دو سجدی دویو کڑے پاس دا اولین رکات نسی شو پاریغ شو آغا شا تا نی سب بسی چلو کی دو سجدے بہو لگئے ذکر چاہو تو دو سجدے پاتی دیکھن چی دوی ودری دو دا دشمن تا مخامخ شو آغا با دو سجدے ہو لگئے چی آغوی دو سجدے ہو لگئے نا آغوی با مودری گی آغوی چی ودری گی نا آغوی با دی اولنی صف تشی اولنی صف با شاتش در دیر پارا چی دوی تم فضیلت ملو شی دا اولنی صف او چی دوی دا اولنی سجدی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم سر یا دا امام سر اوکی دا طریقہ دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم نصابیت تر نو ہم اقا طریقہ بکی موز مطمئن یوزی اوکی رکو پوری رکو نا چی بیارا پاسی نو سجدی لبا سر کم صف لارشی دا اولنی بیا با دوی را پاسی نو کمی او با لارشی اگا او رستنی نو امام اترا پا انتظار دے گو رہے امام سلام نہ دے گرزا ہو لے نو سلام بطول پا یوزے ہو گرزا ہی پا دی طریقہ ورسے دے دس دا اولنی طریقہ شوا او دا پاکی لگا اگدہ دا سلک پاکی سڑے سوچ پاکی پاکار دوی ما طریقہ دا دا او دا نوری طریقی و ساگے دی چی دشمن دا قبلی طرف ننے کی دی چی خی طرف تی کی دی چی گس تا کی دی چی بل تا نو دا رسول صلی نقل لی یو طریقہ چی در رسول صلی اللہ علیہ وسلم نقل لاغ دارا چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم با طول لخکر پا دو طولگو کی تقسیم کو یو طولگی بے ودر و دشمن تا چیزی تا سوزی دشمن تا مخامخ حال تا ودرے گئی او زمان چوکی داری کو او یو طولگی با من شورو کو دا چا سرا در رسول صلی اللہ علیہ وسلم نو دی طولگی با در رسول صلی اللہ علیہ وسلم سرا یو رکات پورکو بیا با منزکی بلالو اقا زکی بودری دو کم زکی چینا بل طولگی بلال لے دا گوری لپا منزکی دی او بیا با آغا دویم طولگی راغے دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم یو رکاتو کو رسول صلی اللہ علیہ وسلم بخپل رکات چکل پورکو سلام بیوگرزو دا آغا سو شو دو شو دا دویم طولگی چی وسلم بلال لاغو خو یو کڑے کر اگوی با بسی بلو کو سلام بیوگرزو بیا با آغا یو راغے کم چی تلے دی دشمن تا ولار لے آغا طولگی براغے نا اگوی با خپل آغا یو رکات پورا کو سلام بیوگرزو دا سو طریقے شوی دوا درم طریقہ کلنا کلنا با رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہو چی کسان با دو طولگو کی تقسیم کو نو پا دی یو طولگی با امامتی با لورکڑا پا یو رکات کی دی دویم تا با رسول صلی اللہ علیہ وسلم پاسی دو اگوی با خپل رکات پورکو اگا دویم رسول صلی اللہ علیہ وسلم بلاولارو او اگوی با پا کم رکات کیو اگوی با پا دویم کیو اگا با پورکو او سلام بے وگرزو ادویم طولگی بر آگے در رسول صلی اللہ علیہ وسلم شریک شو پا کم رکات کی پا اگا دویم رکات کی چاگا با دا اگوی اولنیو بیا با اگا پورکو رسول صلی اللہ علیہ وسلم بتشہودوی اگا با پاسی دو خپل رکات پہ پورکو رسول صلی اللہ علیہ وسلم با انتظار کو چکل با دا سلام رسول صلی اللہ علیہ وسلم مگرز و سلام مگرز سو طریقے شوی دری سلورم طریقہ داو چی خلق بے تقسیم کرو پا دو طولگو کی نو دی یو لبا امامتی ورکل رسول صلی اللہ علیہ وسلم دو رکاتا او دوی با دا خپل موز دا پاریغ شو بیا با دا بلا طولگی راغے
اغوی به منځ کو دو رکعت نو دیسی به رسول صلی الله علیه و آله منځ کو سو سلو رکعت اغوی به سو کو دو رکعت پینځم طریقه ده کله کله به رسول سم دیسیم کو چې دو رکعت به جدا وکړو یو ټولګی امامتی به ولور کړ سلام به ورزو رسول سم به ورزو او دی بلم نو در رسول سم سو رکعت مو شو نه وای دو دو لیکن چې دې طریقې کې په دولنې کې فرق راشي ګوره هغه طریقه هم دي شو خو پای کې دی چې رسول الله سلام نه دی ګرځولی نو د رسول الله مونځ څلور رکعته شو شاته سو شو دوه دوه دي چې د رسول الله خپل مونځ هم هرې جمعې له سو ورکړی دی دوه دوه رکعته ورکړی نو دا دوه دوه چې جمع کې څلور شو خو هلته څلور ټول په یو ځای کړی دی دلته سلام ګرځولی شپږمه طریقه دیسې به هم کوله رسول الله صلی الله علیه وسلم چې دوه کسان به په دوو ټولګو کې تقسیم کړو د یو له به امامتي ورکړه په یو رکعت کې هغوی به سلام وګرځو لا بلو ختم بیا به دا دویم ټولګی راغی هغوی به په دویم رکعت کې شریک شو بیا به د رسول سره یو سلام وګرځو او ختم د رسول سره مونځ شو دوه د هغوی یو یو رکعت دا ټولې طریقې د رسول سره ثابت دي او امام احمد بن حنبل رحمه الله وی كل حديث يروى في ابواب صلاه الخوف العمل به جائز هر حدیث صلاه الخوف کې راغلی دی نو په کوم چې دی عمل وکړه جائز دی خو یو مسله ته بل ده ک دا ډیر زیات شي ير ډیر زیات شي بالکل پکې ودریدنه کی د شي جنگ عمرت لیش نبی ابو سکه ها پروانه کسوری بسورلی فرجالا او رکبانا الله اکبر موز بکی نا بل کم ٹیم دی ما تو خی چی پارٹنگ کو موز نہ کی ها اچھی دی سیلان دی پرو چی دغه به اندر پاس دا ما یو میسج لیدلو دین نشر شو کی دی جتا سوری دی چرچا جوړ کلو او یو استاد د ماشومانانو نه تاسو کو چې بچو مون سوک نه کوي ورته له سوچ کو هغه یو ته جهات وې هغه چې مړی وی جواب ته ګوره وی چې مړی مطلب دی چې مړ شو د منزل په دم شي دا وخت پوری د غنیش سیستم نه غيو ماشوم وی وی مون سو هغه سره نه کوي چې مړی نه هغه دوی وی چې مون سو کافر نه کوي د مسلمان د ماشومانو د جوابونو به کې سوچ کوه او دې نه کوي او دې څه پرسه ځه نه غد دین علاوه چې دلته الله وایي چې تور بر سره پلاس کی ټوپک راشه کو بر سره پلاس کی ته موږ کې نه بل کوم وخت چې هغه ټیم کې ونه کی حدیث حالات جوړې دي شي چې بالکل موقن ملي د منځه جوړې دي شي کې نشي جوړې لکه ته موږ وی چې پروانه کوا په سولې کې چوز دان نه کی د هر طرف ګولې د هر طرف حمله د شي جنگ دی چې سره به هیڅ تم نه جوړي نه بیا به څه کوي بیا به د موږ لیټ کی د خپل وخت نه په دې څه دلیل معلوم دی رسول الله صلی الله علیه وسلم غزوه احزاب کې غزوه خندق کې موږ لیټ کړو د مازیګر موږ لیټ کړو ځکه چې پاره کې بالکل سر موقع نه برابرې ده نو دا طریقې شو د کم منځه صلاة الخوف زما امید ده ان شاء الله تاسو ته ډېر خیر دي شي اوس به دې ترجمه وکړو و اذا كنت فيهم او کله چې ته په دوی کې فاقمت لهم الصلاه نو ودرې دوی د پاره فلتقم طائفة منهم معك نود دريقي يودنا دينا استانسرا دينا ثابت شو يودلي بدوكي تقسيم شو دلي بسوكي تقسيم شو دوكي يودي ودريقي تاسرا يعني يوب منسكي وليأخذوا أسلحتهم أو ودنسي وسلخ بلا خدي منسكي بقول وصلت أسرهي دا نه چې ته وصله دي بزمکه خو دې را بيغه ما نه وصله به تاسو ری ځکه چې اسمت نه لري فاذا سجدوا نكل شي سجدو کی دوی فليكونوا من ورائكم نشيد ورستو سنه
ولتأتي طائفة أخرى أو رادشي دلا بلا لم يصلوا معك جاغوي مزني كري فليصلوا لم يصلوا جاغوي مزني كري فليصلوا معك نمزي وكستاسرا خير اللي ديتا كان ليه داغا أطول حالاتك يقول دي تدبيق رات ليش غالبا وكي كدو دو ركات إمام تيدا كيو يو ركات تي أطول كده رات ليش وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم أو ودني سيدوي يرخبلا وسلخبلا يرخبلا يوم تري احتياتي كي وليأخذوا حذرهم ود الذين كفروا وخي كافران لو تغفلوا لو تغفلون عن أسلحتكم أرمان تاسو غافل شيء نخبلوا وصلونا وأمتعتكم أو دسامان نخبلنا فيميلون عليكم ميلة واحدة نعم لبو كبتا سبان دي أم لا يواب يوبي زار شو الله خبرنا ناشنا حقائق الله بياني خبر دي ريالاتنا كافران ويتاسو أسلحي تنبريدو قرى منگی پسکی مسلو پکڑو پا یو جاخه کی پا بل جاخه کی پا خپلو جنگونو کی پا زنانو کی پا فحش و فحشی کی پا سندرو کی پا ڈمتوب کی دا زنانو دا حقوقو چغی وها دوی با کل روزی دوی با نروزی دا خپلو مسلمانانو باچهانو خلاب چغی وها خد کوشش کوا چی دوی ختم کی کوشش کی چی دوی تا نقصان رسے منگے پا دی کی مصروف کرو دا اسلحونے بلکل وارو گئے دا اسلحونے سکرو وارو گئے اللہ ویلی کرو گئے وی دا دوی خدا ارمان دے لو تغفلون عن اسلحتکم جتا سدا قبل اسلحی پرے دے نو منگ دا اسلحونے غافلہ او کفر او کافران روزانہ نوی اسلحہ جوڑے روزانہ نوی اسلحہ روزانہ نیو اسلحہ جوڑی گیا دوی پا ملکونوں کی او دا ٹول دی دا پارا جوڑی چی کلم و قرالا نو پا دی مسلمانا نو با پا یو پیر پا یو زیام لکو نو پا یو پیر با ختم کو او موتا پا دی فیس بک کی مصروف کھڑی ہو یوٹیوب کی واتس اپ کی پا گیمونو کی او پا دی شنو کی منگو را چھو ملی ہو یعنی چی تانا ییر شی چلا تابانی مملکی دیشینو غیر پر خلق وعدو لو مستطاعتو می قوة ستیارے خو کوئی کن تیارے تانی یرشوی دیتی دیمار مسروبا کرے اللہ ویدوی دا غواری ولا جناح علیکم او نشتی گناہ پتا سباندی ان کان بکم اذم من مطر کئی پتا سباندی تکلیف دا وجی دا باران او کنتم مرضا یا ایتا سنا جوڑا ان تضعو اسلحتکم چکی دی وسلیخ پلی دی حالتو کی خودش و خودو حذرکم اونی سیخ پلیر یعنی احتیاط کوئی ان اللہ عدن الكافرین عذابا مہینا یقیننا اللہ تیر کردے کافران لرعذاب سبکون کے فَإِذَا قَضَيْتُمُ الصَّلَاةِ بَسْكَلَ جِتَاسُ بُرَكُمُسْ منزم ختمكم وسعام حكم الله بياني چه ما بيادوئي پا هر حال كي كجنگي كجنگ ني او پا جنگ كي غوغو بياني خزيات زكي جي طاقت پا دو قسم ده يو ما دي طاقت ته و بل روحاني طاقت ته کم طاقت تلی زورت ته روحاني طاقت مادی طاقت خوبا من خدی لکو خود چی دا اللہ طاقت ہو دا اللہ مرست ہو اگر روحانی مدد من سر نہیں نو من نیش زور ور کے دے نای دا پارا بتا لازم اللہ یاد نو دیزی کوئی چی ما با ہر حال کیا دوئی فَذْكُرُ اللَّهِ نُو يَا دَوَيَ اللَّهِ قِيَامًا فَوَلَعْلَا وَقُعُودًا وَپَنَاسْتًا
وعلى جنوبكم او بال خلوخ بلو یعنی صرف په منځونو کې الله نه یادوي بلکې چې په هر حال سبا کې الله به یاده فإذا اطمأننتم نکل چې پارام شي تاسو پارام شي سبا ته اجل ختم شو خپل ځای ته راغلی فأقيموا الصلاة نُبَابَنْدِ كَوِيدَ مَنْزَا إِنَّ الصَّلَاةَ كَانَتْ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ يَقِينًا مُزْدِفْ وَمُؤْمِنَانُ بَنْدِ كِتَابًا مَوْقُوتًا فَرَزْ كَلَيْشَوِيبْ وَمُقَرَرْ وَخِي كِتَابًا مَوْقُوتًا بازوي وی په سفر کې دوه مونځونه یوځای کول ناروا دي ولې ناروا دي ویي الله وایي چې هر مونځ په خپل ټایم کې دا قرآن په چا نازل شوی دی په پیغمبر صلی الله علیه وسلم ابي زموږ نه ښه پوهېږو نو صحیح ده دا خو بنیادي مسله ده چې هر مونځ به په خپل وخت کې دا بنیادي مسله ده مګر چې همدغه شریعت ته اجازت درکړي چې جدید وختونو کې ته مونځ د خپل وخت نه مخکې کولی شي یا وروسته کولی شي نو ما ته په هغې کې خبرې کولی شو نیشو کور دا شریعت نولی تا پوس کیتا بلا دا چی دی شریعت که تکراو مرا ولا یعنی بازو دا کوشش تی پا زور پا شریعت کسی پیدا کئی تکراو پیدا کئی دا ایت دی سر اولا کئی دا غی سر اولا کئی دا بسنگ کی تاسو خدا وی دلتا دا دی و پیغمبر دا وی دیسی مکاو دا دی دی جمع کولو یو طریقی و دیزی که اللہ سوی موز پا خپل خپل وقت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خپل چې دو دو منځونه یو ځای کړی دا ویلی دي نو اوس دې به څه کوي حدیث او قرآن کې به ټکراو راولي نه ټکراو مه راول داسې ووایه بنیادي مسله داره چې مونځ په خپل وخت کې او چې همدغه پیغمبر او دغه شریعت ته له اجازت درکړي نو بیا یې کوه ځکه چې اجازت هغوی درکړې نو د قیامت په ورځ کې د نه الله ته پوه شو چې پلانیه په پلانی ورځ دې د ماسخوتن مونځ مخکې کړی او د ماښام د منځه سره دې کړی و جواب به څه ورکوې یا الله ستا پیغمبر راته ویلو په دې غاړه خلاصېدی شي که نه شي خلاصېدی خلاصېدی شي ځکه چې هغې رالېږلی هم دې لپاره دی چې ته به د قرآن او حدیث وضاحت کې د دې نه بعد آیت نمبر 146 راواملو حدیث کې الله سبحانه وتعالی ما هغه خبره کړې ده ان الله لا يغفر ان يشرك به محكمه كده مساله 13 شو الله الشرك نبغي ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا او تشاتش ده الله سره شريك جوړ کو نو دير لري لار ده حقنا دير لري لار حديث كي يوسف فوائد ده غير بار بدايه تونه تستوخو يدعون من دونه الا اناثا نرا بلی دوی سوا دلانا مگر زنانا وی دوی زنانا دوی اصل که دا زنانا و بندگی که نو دا سنگه دی سمت دو دی ابوتان بے او قبرون بے دا سب بشان خیسته کردو از زنانا بشان اللہ دا سن دوی عبادتو نید پراتری زنانا ہوتا او یا زنانو بندگی نمونه ولا ده زنانو نمونه خوږي ته اوس لاړ شه درگاه ته دا کوم صادری چې وتا ته هلته میلاو شي دا به تاته په یو بازار کې میلاو نه شي او دا کوم رخام او ګونګړي او یو شی او بل شی بالکل ته به زنانې سنبال کړې الله ځکه دا خبره وکړه خباز ملکونو کی گوره ده زنانه بندگی کی خصیی ده زنانه او پا بازو ملکونو کی ده زنانه ده فرج ده غیر عورت بندگی کی اغیر تسیجده لگه شکرو باسی چه اللہ ده پاک دین در کرده پا انڈیا کی گوره ده عبادت کی ده شان ده منگکانو عبادت کی پا انڈیا کی او د شادو مخکروز کی موډیو کته شادو نه استه چې بغړ دغه کې نه ولې
اج شکر جی اغول بسر لاس دی سی وی شادو بس چاو چې دا شادو ول بسر لاس راخ کو دی بس دیس شو دی ورسه خدا غوا عبادت اخو یو معروف دی چې دا غوا عبادت څنګه بعضو زینو کې د شیطان عبادت کی یعنی شیطان خو ټول د شیطان عبادت ته ولې شیطان ول راغواړي او غدي سي چې سروي حلال کی د یو شیطان په نوم د یو پیر په نوم چې هغه ته د طریقه خولي نه چې دا وینه توی شو نو شیطان براش نه چې کله دا وینه توی شي ټول خلک راجمع شي وي سمه ګڼي چې دا وینه توی شي به شیطان راشي شیطان راشي دا ټول ورته سجده ولګي نو ذکر الله سبحانه وتعالی دلته دا خبره وکړه وإن يدعون إلا شيطانا مريدا أو نرى بلدي مجر شيطانا سركشا لعنه الله لعنت كريد الله فاغمدي سمر فرق يا سيدي موحدين ومشركينك الله ما لعنت ولا بشيطان بني وقال ويلد دي شيطان لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا أولي دي شيطان خام خاني سنبز استاد من دقان ناسيس مقرر كريشوي خام خام استاد من دقان كي أبرخ زاخلا ما تبدأ يجي خكو شيش بكي خكي بس ولو ضلنهم خام خاكم راكم بدوي ولأمنينهم أو خام خاومي دون بوركما دويتا خام خاومي دون بوركم دويتا أمي دون فمخا أمي دون دس أمي دون دويتا ديجي دا سبروكا جون باتري سبروكا وصل زواني سبروكا چې ملک تلاړ شي صبر وکا چې پیسې وګټي صبر وکا چې دیسی وشي او صبر وکا چې دیسی وشي دا ټول امیدونه د چا د طرف نه دي د شیطان د طرف نه دي خدا شیطان ویلی وي دا به زه دوی ته ورچو لازم به شیطان دته ته راشي نو چې ته خبر هم شي چې شیطان الله ته دا ویلي چې زه به دیسی کوم او اوس هم ته د هغه په جال کې رانی به ورته ډېر ساده یي هغه ویلي زه به دا کوم ګیره پرې ده اوس اوسه ده اوس ځوانې وي دا څه د ځان نه دي بوډا جوړ کړلی دی وي یعنې مطلب دا ځواني او بوډاوالی په څه پورې تړلی شي په ګیره پورې دا ناشته خبره حالانکه حقیقي ځوان او صحیح ځوان کم یې وي دا چې ګیره یي بس به کوي چې واده وکړم لکه د ځان چې دسې ساتلی دی څه دپاره واده دپاره بیا ور څوک لور نه ورکوي بیا وي څوک خور نه ورکوي دا چا ویلي یعنې وګوره دویمه درېمه څلورمه ښځه چې ده به ګیروي ډېر کم به راته میلاوېږي په دې ګیرو بې ګیرو کې چې د دویمه درېمه څلورمه ښځه درېمه څلورمه خو ډېر لرې زه لاړم خو دویمه خبره کوم ته د الله رحم دی چې کړی یې په دوی باندې د دې د لاسه دوی صحت برابري د دوی مخ روښانه ولې ځکه چې دا بلیډ چې سړی کله په مخ باندې راکوي که نه د دې د لاسه د سرمن خرابیږي او توره شي توره د سرمن توره شي دا سخت شي په دې کې داغونه ولګي دا راغونډه شي نو کله نا کله د دې بلیډ د لاسه ګورې کینسر هم لګي سرمن ته او دا نعمت خو الله په مونږ کړه الحمدلله نه بلیډ ته زوره شته نه شیشې ته زوره شته بس مخ خلاص وینځو ګیره کې شي ګوتې دې دوه دي سره کا ګور روان شو نه چاپ ته ځو په مخه او نه په کې دا د غشتې چې نه برې نه لګ راکته کو د کته نه لګ برکه او هیڅ قصې په کې نشته او نه دا چې په مخ باندې دانی دي او نه دا چې مخ ګونجي ګونجي شو او نه دا په دې باندې کریم ولګو او نه په دې ایس عمر کو دغه دا ګیره به پرې د ټول نو کولای وخت کاری بس زګر دا ګیره خایست ګیره څه دی خایست سره به خسته کې
زدا خبر اکثر دی ملګرو ته ډیره کومه زمونږ یو ملګری و الله اکبر ډیر وخت بعد هغه تذکر را یاده شوه نن یوس تقریبا څه د پاسه څه درې کال پوره شو څه د پاسه درې کال عبدالهادي الله دی وبخ الله برحمك او هغه چې کله وفات شو ډېر یو ښکلی انسان و داسې خو ولیدل او بعض ملګرو ښکلې غټه ګیره و نو بیا چې کله لمبه و زه ومه یو بل ملګری و عربی و موږ لمبه و نو ګیره بیا ولا برابر کی منګزې کی پاکې کی او پای کې هغه د بیرې د پاڼې چې دی په دې اوبو کې مکس کړي نو اکثر هغه په دې ږیره کې پاتې شي یا کافور نو هغې نه ولا ګیره موږ پاکه کړه بیا ولا منګزه کړه نو په هغې باندې بیا خوشبو ولګوله دا ږیره ډېره مزداره شوه نو پارټي ما هغه ملګري ته دا خبر وکړه ما دا ږیره د پرېښود یم دې ورځې له وه نو دا ولا مزداره برابر کړه ځکه چې دا د پرېښود یم دې له وي زه په الله سره ملاقات کوم چې الله ما په دې کې ویني چې زما په مخ ږیره وي بس نو دا دومره چې ده ساتلې وه دې غریب یعنی دې چې بالغ شوی دی دا یې پرېښودې ده او تقریبا زما د اندازې مطابق یعنی شل کاله ووایه د بلوغ نه بعد شل کاله ده دا ږیره منګز کړې ده او تیلې ولا ورکړې دي او ساتلې ده او یو شی بل شی ټول دې دپاره چې دې قبر ته یې روغه ورسومه نو نن هغه ورځ راغلی چې دې قبر ته رسي والله لازم چې دقې ورځې لې پرېږدو بله یو ورځ نشتي په دې باندې موږ الله ګوا کوو دا ګیرې چې موږ پرېښودې دي دقې ورځې لې پرېښودې دي صرف دې دپاره چې په قبر کې رانه تپوس شي د رسول صاحب مبارک او د یو روایت مطابق دا راځي چې د رسول صاحب تصویر به وښوی شي چې دا سړی پیژنې که نه او موږ ته منکر و نکیر وي دا پیژنې موږ ته پیژنې دا ږیره دا شکل دا د په شکل موږ جوړ کړی او څنګه به موږ دې نه پیژنو او موږ د ده په طریقه ژوند تیر کړی څنګه به موږ دا کس نه پیژنو موږ د ده دپاره د خلکو سره چې دی دشمنیانو ته تیار شوي موږ د ده دپاره هر قسمه نوم په ځان باندې برداشت کړی موږ د ده دپاره هر قسمه سخت او تکلیف تیر کړی چې سم کړي خو دې سړي دپاره چې د ده تابعداري وکړو نن چې زه دې نه پیژنم نو دا خو بیا غټه تباهي شوه نو دا ګیرې چې موږ پرېښود همږ دقې ورځې دپاره پرېښود چې د الله سره پکې ملاقات وکړو او چې اولنی وخت تا په قبر کې کیږي او ستا اولنی ملاقات د الله سره او منکر او نکیر راشي باطنی ګناهونه او پرېده د هغې تپوس خو به وروسته کیږي چې شروعات ته له د دې ځینه وکړي چې د ظاهري ګناه دې ولې دوی به څه جواب کړي چې ستا شروعات په دې وشي ته به مخکې څه جوابونه ورکړي چې له دې یوې ګناه په باره کې درته پوهېږي ولې نو ته به څه جواب ورکړي ګیره د نارینه و ښایست دی عائشه رضی الله عنها به قسم خوړو والذي زين الرجال باللحى ويغلى من قسم جي سړي په ګيرو باندې خيسته کړي دي او خزي په وګدو چونټو ويختو باندې خيسته کړي او خيسته دي انسان څومره خيسته بږي سړي ښکاي ها کوي سړي دي ولیدو خيسته بږي نه ښکاري دو د ګناونو اثرات وي کنه ګیر خو سیدا د عبادت کړي خو د دې سره سره چې څومره په ده کې تقوای دومره به په مخ کې صحیح نور ډېری او چې ګناهونه کوي دا نور ختمیږي او کمیږي د هغې دا مطلب خو نه شو چې اوس دا ږیره به دکې لرې کوي نو الله نه ویرېږي او په دغه ارمانونو او دغه امیدونو کې مه پرېوځي کوم چې شیطان ورکوي انسانانو ته ولآمرنهم فليبدكن آذان الأنعام او خامخا حکم بکوم دویتا نو پری کیبا و گنا دسارو او ای بدا کارو مکو کل چی بدا اوخی بیزم بچه نر پیدا شو او گنا بولا پری کلو دیسی نور تفسیر انشاءاللہ بسورت الانعام کرا روان دی نو شیطان ویلو چی زبا دیسی کوما پا دی مشرکانو بانی وابو دقشان کردیو ولآمرنهم فليغيرن خلق الله او حكم بكما غيت نبدلي ببدايش دالا بدايش دالا الله بيوشن بدا كري دي بكي بلسا
دیکھ میں گیر دن نرائے لگا رہے اللہ تا پیدا کڑے سرد سر دا گیری فَلَيُغَيِّرُنَّ خَلْقَ اللَّهَ تَبَكِ تَبْدِيلِ رَا وَنِي خزے پیدا کڑے دا خزا اگر تبدیلی رہا ہولی بھائی کنو نظر نے جوڑ کڑے سڑے دیسی نور دیری مثالوں پا دیمانی مونگور کولی شو خواق لگ دے نو دا حاصل دا دا شو چی شیطان پا اگر ٹیم اللہ تاویلی چیزاں گر دا دا کارونا کوب اللہ ہم پری خو دے اولی پری خو دے حکمت و امتحان دغیت ہوئے وَمَنْ يَتَّخِذِ الشَّيْطَانَ وَلِيًّا مِّن دُونِ اللَّهِ اوغا سوك چواني سي شيطان دوست سوى دلانا فَقَدْ خَسِرَ خُسْرَانًا مُبِينًا نو يقيناً دا تاوانكو بتاوان خكار سرا يعيدهم ويمنيم شیطان وعد کئی دا دوی سرا و امیدنا چئی دوی تا وما یعدوم الشیطان الا غرورا او وعدن کئی دا دوی سرا شیطان مگر دو کی دی اولائک مأواهم جہنم دا کسان زید دوی جہنم دے وَلَا يَجِدُونَ عَنَّا مَحِيصًا او نَبَمُ مِدَاغِينَ زَيْدَتِ اخْتِي وَالَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ او اگسان چیمانی رولے دیو عملو نیکلی دینیک سندخلوم جنات زرد جین نباسو بے جنتنو تا تجری من تحتیها الانا چی بیگی بلندی داغین ولی خالدین فیها ابدا ہمیشہ بی باغی کے ہمیشہ وعد اللہ حقا دا وعد دا اللہ دا رشتینی وعد دا ومن اصدق من اللہ قیلا او سوک دے رشتینے دے دا اللہ نا پوینا کے دا اللہ وز دا اللہ دا وعد دا اللہ دا او دا اللہ نا زیاد رشتینے سوک نیشتی اللہ سبحانہ وتعالی دا نعمتونا منگتا نصیب کی دے میں درس اختتام تورسیدو انشاءاللہ سبا و پر روانا اتنو کی جکم احکام دیا غو بینو هذا واللہ عالم وصل اللہ علی نبینا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین